دوه گاونډیان افغانستان او پاکستان چې نږدې پوله سره لري هر کله د دوی ترمنځ په سیاستونو کې ژورې راپیدا شوې دي. لوړې ژورې چې ډیری خلک هم د کرښې اغړه او هم د کرښې دا غړه افغانان او پاکستان خلک ترېنه اغېزمن شوي دي. همدا مورد دی چې ټول ترېنه نیوکه کوي. پاکستان تازه د سولې مورد باندې که بحث وکړو، پاکستان پر د طالبانو په ملاتړ باندې تورن دی افغان چارواکو له لوري، او همدارنګه پاکستان چارواکي بیا ځان د افغانستان د سولې اتل بولي، او هر کله نور هیوادونه هم هڅه پر دې کوي چې پر پاکستان فشار راوړي تر څو طالبانو باندې فشار راوړل شي. په نحو یعنی د طالبان لا تر اوسه پورې هم د پاکستان څخه د امرونو خبرې کېږي چې تر اخیستل کېږي. هر کله حکومت امنیتي چارواکي د کوټې شورا ته اشاره کوي، نورو ته اشاره کوي چې هلته دي. دا چې پاکستان د افغانستان لپاره څومره ښه ګاونډی دی، سیاست یې د افغانستان په اړه باندې څه دی، له افغانستان څخه څه غواړي، موخې څه دي، ولې هر کله د افغانستان پر خاوره باندې راکټي برودونه کوي، توغندي ولي هغه څه چې د افغانستان دننه غبرګون ورته راپارول کېږي. پر دې موردو باندې بحث کوو د پاکستان په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی عمر داوزی را سره بحث کړی. داوزی صاحب، ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړ. مننه. غواړم بحث د پاکستان او د افغانستان له اړیکو پیل کړم. څه ډول ګاونډی دی پاکستان د افغانستان لپاره؟ داسې عمومي قضاوت مشکل دی. یو متل دی وی چې ګاونډی د خدای ورکړي سړی انتخابوي نه، ملګری دوست انتخابیږي خو ګاونډی ګاونډی. د دوه ګاونډیو ترمنځ دغسې چې افغانستان او پاکستان دي، هم ډیر مشترکات موجود دي او هم مشکلات او لوړې او ژورې هم شته دي. په تیرو څو اویا کالو کې چې پاکستان منیز د یو مستقل هیواد رابرسیره شوی دی، د افغانستان سره روابط کله ډیر خراب او کله لږ خراب، ډیر کم داسې وخت چې ښه روابط یې درلوده. نو ایران ښه ګاونډی دی که پاکستان؟ دواړه یو برابر دي. که مشکلات هم لرو دواړو سره یو برابر لرو، که اتکام لرو دواړو سره یو برابر لرو، او که شکوي او شکایتونه هم لرو دواړو سره یو برابر لرو، او که مرستې هم کړې دواړو یو برابر کړې. مثال په توګه د شوروي اتحاد د تجاوز په دوران کې دواړو زموږ مهاجرینو ته ځای ورکړ، مهاجرین یې وساتله. په تېرو شل کلو کې د افغانستان بازسازۍ کې دواړو سهم اخیستی دی. اما افغانستان د دواړو نه ګیلې لري چې د جنګ په هکله د افغانستان دولت مخالفینو سره ډېره اړیکه ساتلې نسبت دولت. بحث به په هغې باندې وکړو او د سولې خبره پیل هم کړو. تاسو چې کله د قطر کې د امریکا او طالبانو هوکړه لاسلیک شوه، یوه ځانګړې مرکه کې مو سپتمبر میاشت کې څه کړې وه، ویلي وو چې امریکا او د طالبانو هوکړه د افغانستان کې د سولې له تلو لپاره یو طلایي زمینه ده. اوس مهال دغه طلایي زمینه له بنبست یا له ستونزو سره مخ شوې ده. فکر کوئ موږ له لاسه ورکړي ملامت پکې څوک دي؟ فرصت، طلایي فرصت هم کاملا د لاسه نه دی ورکړی. ستونزې پکې رابرسیره شوې دي او ځنډ پکې راغلی دی. د دې وجوهات د افغانستان دولت کې نه دي، د دې وجوهات په بیرونی ملکونو کې دي. ځینو بیرونی ملکونو د استازو نه د دې پروسې په هکله سوی مدیریت وشو. وزیر صاحب دلته کرته اجازه راکړئ، تاسو د ځینو بهرنیو هیوادونو استازو له لوري سم مدیریت ونسه، دغه هیوادونه څوک دي، چا سم مدیریت ونه کړ، اشاره مو څوک ده؟ هو، یو چې په واضح توګه وایو، د مذاکرات په دوحا کې تر اوسه د افغانستان یعنی مخکې د افغانستان د دولت او د طالبان ترمنځ نو پیل شوي. اوله مرحله د امریکا او د طالبانو ترمنځ وه. په هغه مرحله کې لازمه دا وه چې د افغانستان دولت پکې دخیل وسي، اما با وجود دی چې دخیل نه مو، د افغانستان دولت ورسره همکاري وکړه. ځینې مواد داسې دي چې اوس معلومیږي چې خپله د امریکا خلک هم ورسره آرام نه دي، راحت نه دي. مثال په توګه د قواو د خروج په هغه شکل چې اوس خپله د امریکا دولت وایي چې نه موږ میکې نه وځو، خو ستونزه لري ورسره. نو د سوی مدیریت هماغه اړخ کې، یعنی اشاره مو امریکا ته سم مدیریت نه ده کړی. د لغې وروسته بیا بین الافغاني مذاکرات پیل شو، لومړی پړاو هم تور شو، دویم پړاو لپاره اوس مهال هم ستونزه لهم شته. څوک پړ بولی پر دغه کې، حکومت، طالبان او که نور څوک؟
نه په دې کې بیا هم د دولت اړخ پر نه دی، ځکه د دولت مذاکراتي ټیم لاړ دوها کې انتظار و. اوس هم څو ساعتونو په هغه کې تلی شي چې که چیرې طالبان حاضر شي میز د مذاکرې ته، نو په دې کې طالبان پټ دي. اما څومره معلومات چې زه لرم، خبره د وخت ده، بېرته راځي طالبانو هیات هم راځي مذاکرې ته، بین الافغاني مذاکرات بېرته پیل کېږي. ولې ښایي پرېږي؟ د دې شاید دوه وجوهات دي. یو وجه یې دا ده چې دوی څه سفرونه، دوی وایي چې موږ د مخکې نه پلان شوي درلودل، هغه سفرونه باید وکړو. بله وجه یې دا ده چې د امریکا تعهد د هغه تفاهمنامې یا معاهدې په هکله چې د طالبان سره امضا کړې واضح نه دی، نو طالبان شاید په دې فکر کې چې اول باید هغه واضح شي، بیا باید دې ته دوام ورکړو. زما شخصي نظر خو دا دی چې هغه یو خوا پرېږدي، د خپل بین الافغاني مذاکرات ته خو دوام ورکړي، مې ځنډوي، اما خو طالبان یې ورخ دی نو هغوی چې څه فکر لري هماسې کوي. د سیمې ته د سفرونو خبره تاسو وکړله، طالبان ولې سیمو هیوادونو ته سفرونه کوي او ترنه بیا ښه هرکلی کېږي، تود هرکلی ترنه کېږي، څه موخې لري؟ دا یو تاریخي پس منظر لري. یو وخت داسې نه وي چې د امریکا عسکر افغانستان ته راغله، او په هغه وخت کې طالبان او القاعده دا ټولو ته ترورستان ویله. د سیمې هیوادونو هم هماغه د امریکا متحده ایالات او د ملل متحد امنیت شورا د خوانه چې په طالبانو کوم تحریماتو دوی تحریم کړي وو، طالبان سره رابطه نیول، یعنی چې د تحریماتو نه عدول وو. نو بیا تیر کال چې د امریکې سره معاهده امضا شو او د هغې نه مخکې ځینې تور لیستونه نه د دوی نومونه ووتل، آزاد شول، د منطقې ځینې هیوادونه هم ورته ښه راغلاست وویل چې رابطه ورسره جوړه کړي. یو نقطه باید یاد ونه باسو، د افغانستان دولت خو یو مشروع دولت دی، د قانون اساسي په بنا باندې جوړ دی، اما طالبان هم په دې ملک کې یو څوک دي. د ګاونډ کې ټول ملکونه غواړي چې یو نوه اړیکه د طالبانو سره هم ولري، ځان یې ډېر ناراض او ناراحته نه کړي. شاید هدف یې د سولې دپاره وي، که دې منطقې هر ملک حاضر شي چې سولې کې موږ سره مرسته وکړي، نو خو باید د طالبانو سره یو څه اړیکې خو ولري چې هغوی سره هم تماس ونیسي، دې خو هم تماس ونیسي چې یو جوړجاړي ته ورسیږي. که روابط د طالبانو سره بیخي قطعي ښه نه وي، بیا خو منځګړتوب هم نشي کولی. پاکستان بیا څه ډول د طالبانو او د پاکستان ترمنځ اړیکه د څه پر بنسټ ده؟ پاکستان او د طالبانو اړیکه یو خاص تعریف لري. بیا هغه وخت کې چې تحریم هم و په طالبانو باندې، ملل متحد شورای امنیت د خوا دوی په تور لیست کې وو، بیا هم دوی د پاکستان خاوره کې مشرانو زندگی کوله. قومندانان موږ تاسې شاهد یو چې ژمی تلل پاکستان ته، اوړی راتلل د جنگ جبهات ته. شاید دا لړۍ اوس هم په یو شکل د اشکالو روانې، یا مثلا زخمیان هلته تداوي کېدل، سرمایه هلته وه، کاروبار هلته و، کورنۍ هلته وي. دا خو یو معلوم حالت دی. موږ به چې د تیر دولت په وخت کې، اوس د اوسني دولت په وخت کې چې پاکستان سره دا خبره مطرح کوله، هغه وویل چې خو موږ خو میلیونو مهاجرینو ته پناه ورکړې ده، نو شاید چې د مهاجرینو په منځ کې دا یې ځان ته یو پوشش اوس ښکاره شوې ده. اوس موږ موقف هم تغییر لري او د پاکستان وینا هم تغییر لري. زموږ موقف اوس ورته دا دی چې تاسو ادعا وکړله چې تاسو طالبان تشویق او ترغیب کړو چې د امریکې سره مذاکرې ته کینی او یو معاهدې ته ورسیږي. امریکې هم تاسو ته تشکری وکړه چې موږ سره پاکستان مرسته وکړه. اوس د یو ګاونډي په توګه موږ درنه دا هیله لرو چې طالبان راوله او تشویق یې کړه، ترغیب یې کړه چې د مذاکرې میز ته راشي او یو بامعنا مذاکره د دولت د لوري سره آغاز کړي او بامعنا مذاکرې ته کینی. تا پاکستانیان په دې کې نه نه وایي چې نه دا کار نه کوي. وزیر صاحب، تاسو د همدغه پاکستان په چارو کې د ولسمشر ځانګړی سلاحکار یاست، یا ځانګړی استازی یاستئ. څومره باور پر پاکستان لري چې افغانستان د سولې بهیر لپاره دوی په رښتینې توګه باندې مرسته کوي؟ نو که په گذشته باندې خبره وکړو، خو بیا هغه بیل قضاوت دی. اوس مهال څه ده؟ اوس به وګورو، انتظار ورته وباسو. یو څوک تاته وایي چې زه حاضر یم، پخوا مې اشتباهات کړي دي، اوس یې نور نه کوم، زه حاضر یم چې درسره مرسته وکړم. بیا دا نو د ډیپلوماسۍ ایجاب نه دی چې ورته وایي چې تا خو پخوا هم وعدې کړې نه دي پوره کړي. اوس لازمه ده د بین المللي روابط همداسې دي، د ګاونډیتوب روابط همداسې دي چې هغه وایي چې زه حاضر یم چې درسره مرسته وکړم. تورته وایي چې راشه راشه. وی باور پرې لرئ وزیر صاحب اوس مهال؟
په پاکستان نه ما غوړې خبرې ته زم چې باور یعنی قضاوت او هغه نه هغه الفاظونه به تیر شو ځکه مونږ یو مرحله د اعتماد سازی کیو پاکستان سره مونږ غواړو چې اعتماد سطح لوړه بوزو او بیا زه چې د جمهور رئیس خاص استازی په توګه زه باید همیشه ویناوې مې د جوړښت دي ویناوې مې داسې چې اعتماد ډیر شي نه خدای نخواسته چې اعتماد لږ شي خو د همدغه مسؤلیت پر بنسټ باندې خلک هم همدغه موخه ده دا له تاسو څخه غواړي چې وپوهیږي تاسو ته د پاکستاني چارواکو وړاندې پخواني حکومت کې مو د پاکستان تجربه درلوده ماموریت هم پکې ترسره کړی اوس مهال هم دا ماموریت لرئ یا دنده لرئ پاکستان له افغانستانه څه غواړي اصلا موخه یې څه ده نو مخې خو یې اڅې چې زړه کې دي پالیسي د پاکستان د افغانستان په هکله او خو موږ چېرته لوستې نه ده خو د دوی کوم خصوصي سند به وي د دوی په زړه کې به وي موږ سره یې کله شریکوي خو موږ او تاسې چې په شواهد ګورو او د لابلا د صحبتونو کې ګورو په هغې کې د پاکستان همیشه یو نګراني درلودله د خپل ملي وحدت په خاطر فکر کو چې تمامیت د ارزی او ملي وحدت دی شاید د افغانستان نه یا د افغانستان د طریقه د نورو ملکونو نه ضرر ورسیږي چې دا برتزی خبره د بې اعتمادۍ کله چې بې اعتمادۍ ساحه یي وضعیت د بې اعتمادۍ بیا دغسې فکرونه پیدا کیږي نو موږ غواړو چې د دوی دا بې اعتمادۍ په اعتماد باندې بدل کړو په دې باندې قانع کړو چې افغانان هیڅ وخت پاکستان ته د ضرر اراده نه لري تاسو بیا څومره قانع کړی پاکستان اوس مهال دا نشو پرتله کولی تللی نشو اندازه کولی نشو یعنی قانع شوی دی پاکستان اما د تیر سفر د عمران خان بعد ډیر وخت نشو پخوانی حکومتونه د پاکستان چې صدر اعظم به مقرر شو په اول او دوه میاشتو کې به راغی افغانستان ته د افغانستان رئیس جمهور به لاړ د خو این 2013 کې صدر اعظم شو هغه وخت کې زموږ رئیس جمهور ورغی سفر یې وکړ خو عمران خان تر اوسه نه و راغلی دا اوس تیر کال په نومبر کې اولین ځل دپاره راغی او په دې سفر کې د افغانستان رئیس جمهور ته په خصوصي او عمومي مجلس کې وویل چې موږ حاضر یو چې خپل مسؤلیت رفع کړو موږ حاضر یو چې د سولې سره او د جنگ د بندیدو یا کمیدو سره همکاري وکړو تاسې دغه خپل طرحه خپل نقشې را موږ سره شریک کړئ چې بیا سره کینو او په دې باندې بحث وکړو که پاکستان کوم اړخ چې تاسو تقاضا کوئ توقع لري هغه د وسې پوره نه وي هغه به درته ووایي چې دغه زموږ په وسه کې نه دی هغه هم چې په وسه کې دي په توان کې دي هغه درسره کړو په همدې بنا پس دغه سفر نه موږ ډېر کار کړی پسې پرده پلانونه هم جوړ کړي طرحې هم جوړې کړي پسې پرده څه دي خلک پوښي پسې پرده معنا چې غیر رسمي غیر اعلان شوي مجلسونه هم شوي دي موږ خپل کار خانګي کړی هغوی خپل کار خانګي کړی چې هغې کې بیا نتایج ملت ګوري مثلا د ویزې پالیسي فعلاً چې ده که نه دا هېڅ وخت داسې نه وه چې دومره په اسانۍ باندې پاکستان ویزه واخلي پاکستانیان د افغانستان ویزه واخلي افغانان چې وزي پاکستان کې نه ځورول کېږي د پولیس ثبتنام نه کوي مریضانو سره د پخوا په نسبت ډېر ښه وضعیت کېږي همداسې د تجارت او ترانزیت پیسېډېر ښه والی راغلی هغه دي اوس په دې میاشتې په آخر کې زه رسمي سفر لرم بیا د یو هیات په مشرۍ باندې دا په سفر په تعقیب د هماغه عمران خان د سفر دی څه پر څه باندې لومړی خبر هم پاکستاني چارواکو سره دغه سفر کې څه ده اصلي خبره لومړی خو نه شویل اصلي مهم دوه ټکي دي چې یو اوربن او دویمه خبره دا ده چې تاسو په طالبان تشویق او ترغیب کوي چې راشي با معنا مذاکراتو ته د مذاکرې میز ته آیا فکر کوئ چې طالبانو ته د پاکستان ته قناعت ورکړل شي هیله من یو د طالبانو او د پاکستان د ملاتړ خبره چې را مطرح کیږي پاکستان څومره له طالبانو باندې ملاتړ کوي او څومره نفوس پر طالب باندې لري آیا هر څه چې طالب پاکستان غواړي په طالبانو باندې کولی شي دغه نشو پرتله کولی شواهد خدا دی په ظواهرو کې چې د دوهانه د طالبانو هیات اول لاړ اسلام آباد ته او دا خبره هم ښه ده چې ملت ته ناګاه شي په سبا چې د عمران خان سره ملاقات یو شپه مخکې صدر اعظم د پاکستان زموږ رئیس جمهور ته تیلیفون وکړ او ورته یې وویل چې موږ او تاسې چې څه خبره پخه کړې وه ستاسو کوم غوښتنې چې وې زه سبا طالبانو سره وینم او هماغه غوښتنې زه ترېنه کوم
که نوی چه خبری می ما تویه چه زیور سره وکمه او که چیر پیشرفت و د طالبانو سره یا په مجلس کې بیا زه تا ته تیلیفون کومه نو بیا یې تیلیفون ونه کړه د مجلس نه یعنی نتیجه ورنه کړه یعنی نتیجه ورنه کړه وروستم چې چه کوم کړه هغوی ویله چې نه طالبانو برخورد هغسې نه و چې د زمونږ توقع وه نو ځکه مونږ تاسې ته تیلیفون ونه کړه نو بیرته یې بیا هم یعنې ګزارش یې راکړه احوال یې راکړه جیریانی وویله چې د طالبانو سره یې څه بحث وکړه نو پر څه د عمران خان او د غنی برادر په لیدنه کې تاسو له جزئیات در سره شریک کړل پر څه باندې خبرې کړې دا خو د هغوی خبرې دي کله یې مونږ سره شریکي خو تاسو ته چې تلیفون کې جزئیات وویل چې مونږ پاکستان صدر اعظم او خاص نماینده مونږ ته وویل چې مونږ طالبان ته وویل چې وخت دې راغلی چې با مفهومه مذاکرې ته کښېني بین الافغاني مذاکرات ته دوام ورکړي مونږ دا د بین الافغاني لفظ نه استعمالو خو پاکستان استعمالي او پاکستان ولې دغه لفظ استعمالي نو هغه وایي چې دا مشکل یوازې د دولت او د طالبان ترمنځ نه حل کیږي د دولت اپوزیسیون ګروپونه هغه هم باید شامل وي د طالبانو سره خبرې وکړي خو مونږ په دې باندې پوهیږو چې دلته اپوزیسیون شته ولې ټول چې د جمهوریت تر پرچم لاندې ژوند کوي د هغې خو دغه ټیم دی چې خو همدغلته بیا د جمهوریت تر پوښتنې باندې هم راځي ځکه د پاکستان خبره که بین الافغاني ته راشي نو د نزدوالې نه وایي چې د حکومت او طالبانو ترمنځ مذاکره څوک پاکستان د هغوی پالیسي ده دا هغوی پالیسي ده مونږ باندې یوازې پاکستان نه وایي امریکایان هم وایي بین الافغاني مذاکرات مونږ یې ځکه نه وایي چې زمونږ په نزد باندې دغه ټیم چې په دوها کې ناست دی دا د ټول جمهوریت د ټیم نه نمایندګي کوي دغه ټول سیاسي قشر نه نمایندګي کوي که یو دوه مهم احزاب چې زه ډېر احترام باندې ورته نومونه نه اخلم خو هغوی هم اعضا وپوهېږي خو بیا خپله ووتله خپله اشتراک ونه کړه اما سر کې چې د ټیم جوړ شو د هغوی هم یا مثلا شورا علی مصالحه چې اوس جوړه شوې ده چې دوی خپله اشتراک نه کوي خو بېله خبره ده خو دعوت شوي خودي د ولسمشر د ځانګړي استازي په توګه باندې پاکستانی چارواکو سره مو د سولې په تړاو څو ډ سره کم لیدنې کړي څومره مو هغه ته قناعت ورکړی دا لیدنې خو یو خو اوس دي خو بلکې د 2010 نه روانې دي نه نه اوس مال چې د ماموریت لري تاریخچه ده که نه دا جي یو ټي ټي او چې ټول ماموریت تجربه ده اوس په دغه حالاتو کې مونږ ورته وایو چې ویزه دې ښه کړه ده ډېره مننه تجارت او ترانزیت کې د پیشرفتو کې صورت ډېره ښه ده ډېره مننه د مهاجرینو په راتګ کې بېرته راسره مرسته وکړه چې زموږ مهاجرین بېرته راشي سوله کې بیا سوله کې ورته هغه دوه مهم ټکي دي چې طالبان تشویق او ترغیب کړه چې با مفهومه او با معنا مذاکرې ته کښېني صحبت وکړي او دویم وربند کړه وربند کړه ورباندې فشار راوړه قناعت ورکړه طالبانو ته چې دوی اوربند ته غاړه کېږي ولې ښایي تر اوسه پورې په دغه کار کې بریالي شوی نه یاست تاسو ویلي چې بحث مو ورسره کړی دی په دوو مواردو د سولې په برخه کې د اوربند ته غاړه کېږدي او همدارنګه مذاکرې ته راشي ولې لا تر اوسه پورې پاکستان دا کار نه دی کړی او که پاکستان ته تاسو قناعت نه دی ورکړی نه په خبرو کې خو قناعت کوي هر سطح باندې چې خبرې شوي قناعت کوي چې مونږ دا دواړه کاره کوو مونږ خوښ نه یو چې په افغانستان کې جنګ دی افغانان زموږ خویندې ورونه دي دوی وژل کېږي دوی زخمي کېږي دا وایي په الفاظو کې اما هغه چې بیا دوی د طالبانو سره کښېني په کوم الفاظو یې وایي په خو مونږ پ هلته حاضر نه یو مونږ ته اطمینان راکوي چې مونږ خپل کوشش کوو که په نتیجه باندې قضاوت وکړي بیا نتیجه تر اوسه پورې نشته د ځانګړي استازي په توګه منئ چې طالبان دوه ګونی سیاست د افغانستان په پاکستان دوه ګونی سیاست د افغانستان په وړاندې باندې کوي بیا هم هماغه خبرې ته ځو چې مونږ د اعتماد سازۍ په حالت کې یو نه خو دلته باید کره شي که نه تاسو ویلې نه اما زه به یو بل شعر ته وایم پاکستان یو مغلق ملک دی مغلق سیاست لري ځکه یوازې افغانستان سره مشکل نه دی خو هند سره مشکل لري نور مسایل لري هغوی هر پالیسۍ دپاره مختلفې ګزینې لري بیا دا چې کومه ګزینه کومه اختیاري هغه په کوم وخت کې استعمالي دا خو د هغوی تصمیم دی نو زه ورته دوه ګونی او څو ګونی سیاست نه شم ویلی ځکه دا بیا زمونږ د اعتماد سازۍ پروسه متضرره کوي اما د هغوی پالیسي هیڅ وخت یوه نه یي څو آپشنه لري خو تر دغه کچه چې دا خبرې مخته راغلي د پاکستان ونډه مو هم لیدلې
په باورمند یا سې باور په لړۍ په پاکستان زه په خپل کوششونو باور لرم او د خپل دولت نه خپل د پاکستان باور لرم دولت په کوششونو باندې او په خپل کوششونو چې تر سره کوي په باور لري پر پاکستان باندې باور لري پر دغه کوششونو چې تاسو تر سره کوي او مثبت جواب درکړي مثبت پایله وکړي په وخت مخکې قضاوت دی کنه لږ باید انتظار وباسو تر کومې کچې چې کلونه کلونه پاکستان ته پر همدې باندې تورانه چې موږ ته ډیر دی یو ورځم جنگ ډیر دی یو ورځم چې جنگ دوام کوي زموږ وطنداران شهیدانیږي زخمی کیږي دا نور مشکلات اقتصادي پیدا کیږي یو ورځم ډیره ده اما مجبوریت د انتظار نه بغیر بله چاره نه لرو مجبوري چې انتظار وکړو که انتظار خبرې کلونه کلونه دا ډول کړي ولې ډیپلوماسي په وړاندې پاکستان نه تغیروي نو خپل کوششونه هم کړي په خپل کوششونو باندې باور لرو او هیله من دي چې انشاءالله زر به نتیجه ورکړي شاه محمود قریشي د افغانستان د سولې لپاره خپل ځان یعنې په حکومت اتل بوي تاسې منئ ځانګړی استاز په توګه پاکستاني چارواکو سره وینئ نو هغه که په هغه بنا باندې چې د امریکا سره یې کومک وکړ او د امریکا او طالبانو ترمنځ یې د دوی په همکارۍ معاهده جوړه شوه که په هغې حساب قهرمان بولي صحیح زمونږ د سولې په حساب تر اوسه مونږ باید انتظار وباسو که چیرې د طالبانو او د افغانستان د اسلامي جمهوریت ترمنځ د سولې معاهده امضا شوه او پاکستان ولاړو شاته او مونږ او تاسو ټول قانع وو چې هغه دې مورد کې خو پاکستان صادقانه همکاري وکړه بیا به اولین سړی زه یم چې وایم چې واقعا د سولې قهرمان دی خو اوس نن هغې ته باید انتظار وباسو په اوسني وضعیت کې بیا پاکستان څه ډول دی په اوسني کې یو ګاونډی دی مشترک گاونډ بیا هم هغه مسله ک گاونډ کبا هم مشترکات لرو هم مشکلات لرو تر کله به دغه مشترکات او دغه مشکلات ترسته دا شاید دایمي د فطرت د دو ملکونو د جغرافي او د اجتماعي ساختار د دسې د چې شاید د مشکلات زموږ د پاکستان سره دایمي خو څنګه فرصتونه مشته خو دلته بیا مسله د وضعیت څنګه مشترکات مشته که مشکلات دایمي ووسی تاسو د افغانستان د حکومت ځانګړی اساس پاکستان هم همدا ډول ځانګړی اساس د افغانستان په اړه باندې لري ستونزې والی نه حلیږي پر څه باندې دواړه هیوادونه تاسو له پاکستان څخه غواړي پاکستان له موږ څخه غواړي د مقاصدو او په منافعو کې تناقض موجود دی زموږ او د پاکستان منافع په هر مورد کې یو شی نه دي په ځینو مواردو کې تقابل لري تفاوت لري دغه تقابل او دغه تفاوت تر څو چې موږ حد اصغری نه کړو او بیا یې خلاص نه کړو تر هغه پورې به موږ او د دوی ترمنځ یو نوی سوء تفاهم موجود وي یو نوی اتهام بندي به موجود وي موږ به هغوی متهم کړو هغوی به موږ اما موږ ته فعلا عاجله خبره دا د طالبانو او د اسلامي جمهوریت ترمنځ جنگ دی خود دلته د همغه حکومت چې اوس تاسو استازي یاستئ هر کله مقام چارواکي وایي چې طالبان له پاکستان له طالبانو ملاتړ کوي افغانستان کې طالبان دا ډول پیښې رامنځته کوي تاسو یې منئ چې دا ډول کار کیږي د پاکستان له لوري هر مقام د افغانستان د دولت چې یو ادعا کوي حتما یو معلومات لري د سرسی او نو معلومات لري زه په هغه موقف کې نه یم خو تاسو ځانګړی استازی یاستئ نه ځانګړی استازی خو ډیپلوماسي کې زه باید هغوی سره خبرې وکړم اعتماد سطح جګه کوم چې هغوی همکاري وکړي زه باید اتهام بندۍ ساحه کې ونه اوسم خو کله چې بحث کوئ لیدنې کوئ دا خبر پې مطرح کیږي بالکل مطرح کیږي دا اوس ما سره دومره مکتوبونه دي د شکایاتو د معلوماتو چې دا سفر ته چې لاړ شم دا به شریکوم هغه اړخ سره دغه مکتوبونه کې څه شی دي هغه نو دولتي دغه خبرې دي که نه اوس لازمه نه ده چې زما سفر د طالبانو د ملاتړ هم ده دا جزئیات ته نشم تللی بښنه غواړم زما د وظیفې مشخصات دا دي او د پاکستان سره م تفاهم هم دا دی چې څه شی دی تفاهم تفاهم هم دا دی چې هره خبره هر شکایت چې لرو مخامخ به یو بل ته وایو د مطبوعاتو د لارې د درېیم ملک د لارې به یې نه وایو ورته نو دا دې ته به انتظار وایي چې زه لاړ شم مخامخ ورته ووایم اسناد را سره شته دي کافي اسناد شته اسناد به ورته ورکړئ څه فکر کوئ ځکه پخوا مو هم لیدنې کړي د پاکستان ځواب به څهیي د دغه مستند اسنادو په شتون کې نو بیا هم زه خو کوشش کوم چې وړاندوینه ونه کړم اکثر وړاندوینې غلطې ثابتېږي خو د تجربې د مخې بیا به هم ووایي چې صحیح دی موږ به په دې کې تحقیق وکړو او که چېرې زموږ د خوا قصور و دا راپورونه صحیح وو
تاسو ته به بیرته قناعت درکو چې دا به بیان کی. یعنی د شک په سترګه ورته ګورئ. بیا هم دغه منفي الفاظونه زه کوشش کوم چې لرې شم، ځکه ساحه مې د اعتماد سازۍ ده. خو څومره بیا د اعتماد سازۍ کلمه ډېره وکارول شوه، څومره اعتماد سازي م کړې ده تاسو؟ دغومره م کړې ده چې ویزه څومره اسانه شوې ده. لا هم په تخم کې خلک له ستونزو سره مخ. تخنیکی مسله ده، تخنیکی مسله ده. هغه سرمایه ګذاري غواړي چې لارې سره جوړې شي، څپرې جوړې شي، پرسونل ډېر شي. هغه تخنیکي مسایل دي. پالیسۍ د لحاظه که مشکل نشته. هر پاکستانی چې زموږ سفارت کنسلګری ته ځي، یو کال ویزه ورکول کېږي. هر افغان چې اوس آنلاین اخیستلی شي، یو کال نه ویزه. هر محصل د مدت د تحصیل دپاره یو وار ویزه اخلي. بیا لازمه نه ده چې درې درې میاشتو کې راشي. هر مریض چې سخت مریض وي، په هر وخت چې ورسېږي تورخم ته، عمل ته ځای په ځای ویزه ورکوي. وزیر صاحب، خو اعتماد سازۍ نتیجه همدارنګه باور مهم ده، تاسو له چې اړیکه مو ښه شوې ده ټول پاکستان سره. یو کانتینر د کراچۍ نه تر تورخم پورې رارسېدلو یو میاشت نیوله. اوس هغوی وعده کړې ده چې که د اوو ورځو نه اتمه شوله بیا موږ مجي. خو ډېری بندرونو په هغې باندې به بس کو سوداګرۍ کې لا تر اوسه هم تخنیکي مسایل دي. پالیسي دومره کار مو کړی، تاسو له چې ویزې په برخه کې ستونزې حل شوي دي، چارواکو له سره وعده، بیا هم پر اړیکه باندې باور لرئ چې پاکستان سره مو اړیکه ډېره ښه شوې ده؟ پیشرفت شوی په ځینو عرصو کې، په ډېرو عرصو نورو کې چې مهمې دي، هلته هیله من یو چې پیشرفت وشي. یعنی اړیکه ملا نه ده ښه شوې؟ اړیکه بېله خبره ده. پیشرفت دو جانبه روابطو خو مختلف عرصې په ځینو عرصو کې ډېر پیشرفت کړی، ځینو عرصې چې مهمې دي هغه چې پاتې دي هغه مهمې دي، ځکه هغه سوله ده، په هغې کې ډېر پیشرفت نه لرو. د افغانستان په ویجاړۍ کې پاکستان څومره لاس لري؟ دا د افغانستان ویجاړۍ خو څلوېښت کلن تاریخ لري. خو له دې څلوېښت کلنې راپدې خو پاکستان په توران دی. په دې څلوېښت کاله کې پاکستان هم لاس درلوده، شوروي هم درلوده، ایران هم درلوده، امریکا هم درلوده. څومره د امریکا تیارو بمباري کړې په دا شل کاله. طالبان هم درلودل، څومره بمونه ایښي دي. دې کې خو دا خو د ویجاړتیا د افغانستان د ورانولو کې دې کې چا صرفه نه ده کړې. دې کې ټولو لاس درلوده، اما ښه اړخونه یې وو. اوس چې وایم چې امریکا هم بمباري کړې ده، امریکا دا ډېرې مرستې هم کړې افغانستان. پاکستان بیا څومره مرسته کړې ده؟ پاکستان په بسازۍ کې مرسته کړې ده. د شفخانې جوړې کړې دي، د تورخم جلال آباد سړک یو لین جوړ کړی، یو لین بل تکمیلېږي. په آینده کې قندار چمن ریل جوړوي. دا اوس چې په ازبکستان کې معاهده امضا شوه سي جانبه، دې کې هم جلال آباد او تورخم په ریل باندې دوی پروژه په غاړه اخیستې ده چې دا پروژه به پاکستان تطبیقوي. یعنې مرسته یې کړې ده. اما پاکستان یو غنی ملک نه دی، غریب ملک دی. په هماغه غربت کې څومره چې وسه کېږي کړې ده، د هغې ممنون یو. دلته یوه مسله بله، وزیر صاحب، دا ده چې څه موخه لري پاکستان؟ ولې دا ډول کار کوي؟ کله د طالبانو د ملاتړ خبره کوي، ولې دا کار کوي؟ څه موخه د هغې پر بنسټ باندې غواړي پیدا کړي؟ او د طالبانو او د پاکستان اړیکه بیا څومره ژوره ده؟ له څومره وخت را په دې خوا ده؟ آیا ولې پاکستان پر دومره ډیپلوماسۍ سره افغانستان حکومت چې تاسو هم ځانګړی استازی یاست، باور پاکستان ته نه دی ورکړی چې دوی کولی شي د پاکستان سره ښه اړیکه ولري؟ بیا هم پاکستان راځي له طالبانو نه ملاتړ کوي او خپل موخه طالبان پر بنسټ مخته وړي. د 2004 نه را په دې خوا چې زه رئیس دفتر شوم د کرزي صاحب او د پاکستان په مسایلو کې دخیل وم، ټولو مذاکراتو کې په جګه سطح ټیټه سطح او دخیل وم. د هغه وخت نه څو ځله ما اورېدلي پاکستانیانو نه چې موږ تیر کې تېروتنې کړې دي، بیا یې نه کوو. خو بیا هم کېږي تېروتنې، خو بیا هم دلته مسله ده، باور بیا هم کېږي. خو موږ باید مثبت نګر اوسو. اوس چې آخري وایي چې تېر تېروتنې کړې دي په افغانستان کې، یو دوست کړی، یو دښمن کړی دی، دا موږ نور نه کوو. افغانان ټول زموږ خویندې ورونه دي، ټولو سره لاس ورکوو، ټولو ته زموږ دروازې خلاصې. نو زما مسؤلیت بیا دا دی چې، او زموږ د دولت مسؤلیت هم دا دی چې داسې وایي چې تېر کې تېروتنې شوې، نور یې نه کوو. موږ ته ښه له څه وخته دا خبر باندې باور لري؟ باور کلمې ته نه ځم، مګم دا خبره اورم د 2004 نه را په دې خو. اول ځل مشرف کرزي صاحب ته وویل وایي تېروتنې شوي دي، نور به دا تېروتنې. 2004 نه را په دې خوا 2021 کال پورې ډېر کلونه تېر شوي دي، خو بیا هم پاکستان ګام نه دی اخیستی.
څنګه تیر په تیر باندې شي؟ دا چې هغه ملکونه تغییر کوي، بوبخه حکومتونه تغییر کوي کنه، اوسنی حکومت یې وایي تېروتنې شوي دي، نور موږ اجازه نه ورکوو، نور موږ افغانان ټول په یو سترګه ګورو. دغه ورځو کې ځینې سیاسیون یو د بل پسې مېلمه کوي، دعوت کوي. شاید دا د هغې پالیسي جزي، شاید دا هغې پالیسي جزي چې وایي ټول افغانان موږ په یو سترګه ګورو، ورسره دوستي کوو. نو په هر صورت زه دا نقطه په دې غوټه تړم چې څوک درته مثبته خبره کوي، نو هغې باندې باید سوال یې کش نه کړو. ښه ده، ویک فرصت درکړو. مثبته خبره پر ژبه باندې کېږي، کار نه کېږي. کار محدود دی، دې کې شک نشته. تر اوسه پورې د افغانستان په اړه پاکستان محدود دی. د پاکستان مثبت رول چې په سولې او د جنګ په ختم باندې منجر شي، هغه محدود دی. پرېکړه پاکستان کې ویل کېږي چې نظامي برخه نیسي. نظامي برخه سره تاسو چې لیدنې کړي دي، آیا څومره ډاډ مو ورکړی؟ څومره قناعت لري؟ کړي دي خو دا د هغوی خپله مسله ده چې نظامي بیل دی او ملکي بیل دی، دا د هغوی خپله مسله ده. دا حقیقت دی چې بعضې وخت کې ملکي حکومت او نظامي حکومت ترمنځ ډېر توپیر موجود دی، بعضې وخت سره عین فکر لري. اوس فعلي حالت کې شواهد دا دي چې ملکي حکومت او نظامي اړخ یو فکر باندې دي، او موږ چې خبرې کوو دواړه حاضر دي، دواړه سره یو ځای خبرې کوو، په یو ژبه غږیږي. اوس خو پاکستانیان هم دا وایي چې اولین ځل موږ یو حالت لرو چې صدر اعظم او د اردو رئیس په یو فکر دي، هغوی په یو پیج باندې دي، وایي چې موږ در سره همکاري کوو چې سوله راشي، جنګ ختم شي. تاسو پر همدغه خبره باندې تاکید اشاره وکړه چې له 2004 کال را په دې خوا دوی وایي چې تیر په هیر آینده لپاره سم فکر کوو. اوس بیا چې دواړه لیدلوري د عمران خان او د پوځي برخې یو دی، باور پې لرئ چې دوی د افغانستان لپاره سمه پرېکړه ونیسي؟ زه چانس ورکوم، زه په چانس ورکولو باور لرم. که چانس له لاسه ورکړي، که پاکستان دغه چانس نه سم ګټ پورته کړي، څه کوي؟ بیا د ملکونو سرنوشت باید په بل ملک پورې تړلی نه وي. دا چې پاکستان موږ سره همکاري وکړي که ونه کړي، موږ باید خپله لاره پیدا کړو چې جنګ ختم کړو، خپل دولت مضبوط کړو، خپله لاره پیدا کړو، خپل مشکلات خپله حل کړو. لا تر اوسه یو وخت چې د پاکستان ته همکاري ته منتظر اوسو، په دې بنا نه چې موږ به خپله نور لارې نه سنجو. اوس د طالبان سره نورې لارې هم د مذاکرې په لټولی شو، پیدا کولی شو، په هغې باندې کار روان دی. که چیرې دغه خبره چې تاسو چې په نورې لارې ولټو او خپله یو حکومت پر بنسټ باندې خپل لاسونه برتکوو، ولې دغه کار وړاندې نه دی شوی؟ او پاکستان څومره دغه کار کې بیا لاسوهنه کوي؟ نه، دولت سازي په افغانستان کې خو د 2002 کال نه شروع شوی، کرا کرا یو خښته په بله خښته ایښودل شوی. زه خو همیشه دخیل وم، ټولو په صداقت باندې د ټولو ادوارو کې کار کړی، زحمت یې ایستلی دی، اوس تر دغه حده پورې رارسېدلی یو چې الحمدلله یو قوي اردو لرو. په اردو په دننه بیا قوي کماندو خاص قطعاتو دا لرو چې منطقه کې نظیر کم دی. د پولیسو خاص قطعات، خپل پولیس ډیر زحمت وباسي، نظامی اړخ نظام هم جوړ شوی، ملکی هم جوړ شوی دی، اوس ادارې جوړې دي. داسې یو نهاد چې د یو دولت تعریف کې هغه اهمیت لري، هغه ټول پوره دي، مقننه قوه دي پوره ده. نامه خدا دومره بیدار دي چې بودیجه دا د درې میاشتې ټال کړې ده، وایي چې دا زما شرط که منې ښه که نه نه پاس کوم. دا خو د ډیموکراسۍ قوت دی که نه؟ دی به دی باید مایوسه نه شو. دا د نظام قوت دی چې دا نظام داسې یو حد ته رسېدلی چې پارلمان سرې کرښې کش کړې دي او حکومت ته وایي چې که دا منې ښه که نه پاس کوم. دومره قوي حکومت ځایي قوت هم لري، دومره قوي حکومت چې تاسو اشاره کړې دولت چې اوس لرو، چې قواوې هم پکې شته او اردو هم پکې شته. که چیرې پاکستان دا ځل د افغانستان په سولې په اړه باندې په خپلو خبرو باندې چې تاسو اشاره کړې خبرې ښې دي عمل ونه کړي، له دې قوي دولت نه استفاده کیږي په وړاندې باندې؟ زه به دونه لنډ ووایم چې اوله گزینه دا ده چې پاکستان چون څلوېښت کاله د افغانستان په قضایاو کې دخیل و، هغوی ته باید فرصت ورکړو چې بالاخره د خپل مسؤلیت رفع کړي او هغه لازمه همکاري موږ سره وکړي چې موږ دا جنگ ختم کړو. فکر نه کوي څلوېښت کاله فرصت ورکړي؟ که چیره خدای ناخواسته هغوی بیا هم لکه تیر څلوېښت کاله په دې قادر نه شول، وجوهاتو ته به نه ځو. هر وجوهاتې چې
چې به دي کې همکاري و نه کړم راستې و نه کړم نو اوس به موږ خپل افغاني لار پیدا کو افغان د افغان په توګه باندې نه نواتی وکړو مرکه وکړو جرګي وکړو د حل لار پیدا کو یو وخت وو شونه دی یو وخت کې دسی وو چې ما بیا هم درته چې څنګه د نظام کې د شل کاله ومه یو وخت دسی وو چې موږ خپل افغاني لار لټوله خو طالبان نه شو پیدا کولای کړم چیرته و مشران یې کوم ځای کې مې پیدا اوس خوشته دي که نه اوس پیدا کېږي چیرته دي طالبان مشران یې په دوحه کې دي حد اقل په دوحه کې صلاحیت نه بله ورځ په ایران اوس خو نشته بله ورځ په ایران کې او بله ورځ په ترکمنستان کې داسې دی منیز د دولت یو غړي موږ سره خبرې نه کوي طالبان که نه خو د افغانانو سره خو یې کوي نو نورې لارې نشته د جرګو د مرکو افغانی لارشته خو اول به پاکستان ته چانس ورکړو چون امریکا سره په دې لنډو کې مرسته کړې ادعای کړې ده چې ما ده د مرسته وکړه چې دې معاهدې ته ورسېدلو امریکا هم ترېنه تشکر وکړه اوس موږ وایي ګاونډي په توګه راځه خو دلته مسؤلیت رفکه که بیا خدای نخواسته خدای نخواسته یا یې ونه شو کولی دا دواړه حالته امکان لري چې توان یې نه و کیدای شي بیا موږ باید خپله افغاني لاره ولټو او افغاني لارې دا مشکل حل کړو د طالبان سره طالبان د دې جامع جز دي د دې وطن خلک دي د وطن خلک سره حالات تقسیم کړي حالات فکرونه هم سره بیل شوي ولې د یو ځای کېدو چانس او د یو ځای کېدو امکان بیخي ډېر دی څه فکر کوئ پاکستان کولی شي دا کار وکړي ځکه خو ما هسې ویل چې یا یې ونه کړي یا یې ونه شي کولی دواړه احتمال شته دي چې کېدای شي که وی هم غواړي وي کې شاید وی نه شي کړی تاسو لیدنې ورسره څه کړي چارواکو سره څه وایي کولی شي همدغه وایي چې موږ خپل اراده او عزم درته اظهار کوو ولې که ناتوانه شو هم نشو کړلی بیا درته وایي چې موږ وسه ونه رسېږو اراده یې څه ده اراده یې هغوی وایي چې موږ طالبان تشویقو چې با مفهوم مذاکرې ته راشي او د اوربان پاک له ورسره خبرې کوو ولې امنځالې ورکوي هغه څه چې حکومتي چارواکي هر کله ترېنه نیوکه کوي څنګه کوي امنځالې ورکړي دي ځکه هر کلام نتی بنسټونه وایي چې د کوټه شورا سته کله چې طالبان د درملنه کېږي په پاکستان کې درملنه کېږي په داسې وخت کې پاکستان څه امنځالې ورکوي آیا کولی نه شي کې کولی شي ولې ګام نه اخلي همدغه مسایل د بحث دي زمونږ او د پاکستان ترمنځ زه چېرته یم چې اسناد راسره دي وړمې همداسې موارد کې دي ځکه چې کېدای شي هغوی ووایي چې خو موږ ته خو معلوم نه دي د مهاجرینو په منځ کې ژوند کې خو موږ خو اسناد لرو د اسناد ورسره شریکو اما دا خبره چې موږ نه غواړو چې یو بل ملک نه په استفاده په هیڅ افغان ظلم وشي په هیڅ افغان فشار راوړل چې دا هم نه غواړو منیز د اصول دا خبره نه د امریکا نه غواړو چې په افغان ظلم وکړي نه د ایران نه غواړو چې په افغان ظلم وکړي نه د روسیې نه غواړو نه د چین نه د پاکستان نه په افغان باندې ظلم نه تشویق ترغیب مذاکره غواړو پاکستان تر اوسه ظلم کړی په افغانانو ډېر افغانان یې زندانونو کې پراته وو دا معلوم نه دی چې برحق وو که ناحق وو په دا څلوېښت کاله کې پراته وو اوس مهال بیا څه ډول دی تاسو سیاسي برخه کې هم کار کوئ د افغانستان سیاسي برخه کې کار کوئ چې اوس هم ظلم کوي که نه نه اوس هم داسې دی چې دا دفتا فعلا چې موږ څومره دا نوی کار شروع کړی هیڅ افغان په پاکستان په خاوره کې اوس نه ورول کېږي چې ته ویزه نه لرې یا ویزه دې ختمه شوې همکاري کېږي ورسره اما یو تعداد افغانان خو داسې هم دي چې د دوی په زندانونو کې دي هغه نه وایم چې ټول برحقه زندانی شوي دي کېدای شي بعضې په ناحقه زندانی شوي دا زموږ د بررسۍ لاندې دي هغه افغانان چې هلته ناحق ځورول شوي په ناحق زندانو کې دي هغه باید را خلاص کړو هغه پاکستانیان چې په افغانستان کې زندانو کې دي وخت یې پوره شوی د زندان داسې پاکستانیان د افغانستان زندانو کې دي چې خپل قید دوره یې پوره کړې مګر د قید سره یې جرمانه وه جرمانه نشي ادا کولی ځکه د خپل ملک نه خو لرې دی نو په قید کې پراتي دا هم د بررسۍ لاندې دی چې هغوی نه خپل قیدیان راولو د دوی قیدیان هم ورکړو یعنی منظور مې دا دی چې اوس روابط دغسې یو حد ته رسېدلي چې د هر افغان پوښتنه موږ د پاکستاني نه کولی شو وزیر صاحب د ځانګړي استازي په توګه چې پاکستان په چارو کې د افغانستان د حکومت کوي سیاسي رهبران پاکستان ته غوښتل کېږي هغو سره بحث او خبرې کېږي څومره ترېنه به خبره یاستئ ولې ورسره په دې پلاوي کې دغه پلاوي سره نه ځئ پاکستان ځکه چې پاکستان د افغانستان د حکومت استازی تاسو یاستئ دا خو زموږ او د هغوی ترمنځ یو تعامل دی
چون د افغانستان او د پاکستان روابط ډېر وسیع دي، ډېر اړخونه لري، ډېر شاخونه لري. حداقل به د 40 کاله کې نیمایي نفوس د افغانستان یا پاکستان کې ژوند کړی یا دغه ځای نه تیر شوی یا هلته تولد شوی دی. دغه سیاسیون چې تا ورته اشاره وه، دا اکثر هلته یې دفتر درلود، ژوند یې کړی دی. نو هغوی وایي چې په همدې بنا باندې موږ غواړو چې دا اړیکې بیرته تازه شي، چې بیا سولې په هکله د یو بین الافغاني اجماع په هکله موږ در سره مرسته وکړو. موږ په دې کې مشکل نه لرو. یعنی شک په سترګه نه ورته ګورئ؟ نه، که چیرې خصوصي لاړ شي شک په سترګه ګورو ورسره. خو خصوصي اعلان شي نه، که اعلان شوی نه وي، مثلا یو څوک لاړ شي دوبۍ ته او د دوبۍ د لارې خصوصي لاړ شي اسلام آباد ته، هغه صورت کې شک پیدا کېږي. خو دلته د چیرې د پاکستان سفارت کور ته دعوتنامه وروړي په قدر و عزت باندې، بیا هغه مقام وزارت خارجه خبر کی یا دولت خبر کی چې ماته د پاکستان سفیر راغلی او د دعوتنامه هغه کې موږ مشکل نه لرو. دا چې ته وایې چې زیازه ورسره یې یا سفیر ورسره یې، دا د هغوی مشران هم چې دلته راځي سفیر ورسره نه وي، د سفارت یې څوک ورسره نه وي، دا مشران د هغوی مختلفو د هغو راځي، د هغوی مشران شل کاله کې راغلي، تګ راتګ شته دی. بعضې موږ دعوت کړي، بعضې خپله اعلان کوي چې موږ درغللو. نو هغې کې دا بیا د هغوی کار دی چې خپل حکومت نه اجازه اخلي که نه اخلي، خپل سفارت خبرې کړي. خو همدلته په مجالسو کې موږ سره د هغوی سفیر نه وي. د افغانستان ځینې مشران پاکستان ته ځي، پاکستان ته تللي دي، حکومت پر خبر دی؟ او ټول باندې خبر دی. بعضې خو حتی تللي، رئیس جمهور سره یې خپله برنامه هم شریکه کړې، هدایت یې اخیستی. مثال په توګه خلیلي صاحب مخکې دی چې ولاړ شي، ولاړ، رئیس صاحب جمهور سره یې وکتل، دنه مشوره واخیسته چې څه ووایم څه ونه وایم. بیرته هم چې راغی بیا ګزارش ور ولېږه، ور نغې مګم ګزارش رئیس جمهور ته ولېږه چې دغه دغه موضوعات بحث شو. وزیر صاحب، د ولسمشر له لورې ځانګړی استازی د پاکستان لپاره وټاکل شوی، پر همدې وخت کې هم د کونړ او د ننګرهار ځینې سیمې د پاکستان راکټي بریدونو شاهد پات کېږي، ملکي کسانو ته مرګ ژوبله پکې اوړي، ماشومان پکې وژل کېږي، څه کار مو کړی دی؟ ډېره بده خبره، ډېره بده خبره شوې. اوس هم غلط کار کړی پاکستان، دا یوولس کاله کې غلط کار کوي چې د زموږ خاوره ته راکټونه توپونه راولي، زموږ د تمامیت د ارزي نه خلاف ورزي کوي. په دې کې همیشه هر ځل چې دا کار شوی، احتجاج شوی دی، خبره شوې ده ورسره. او دغه د زما د سفر نه پس بیا یو ملاقات دی امنیتي، زموږ د امنیتي او دفاعي او د هغوی د امنیتي او دفاعي هغه کې مهمه اجنډا دغه ده چې دا توپونه ولې راولي، او دا زموږ د تمامیت ارزي خلاف ورزي ده، بندې کوي که نه موږ مجبوریږو چې بیا بالمثل عمل وکړو. چې لیدنې مو پاکستاني چارواکو سره کړي دي، تاسو دغه خبرې مطرح کړي چې ولې راکټ ولې؟ همیشه هغه زمانې نه چې زه سفیر وم، د هغه وخت نه چې دا مطرح ده او دا بحث کېږي. بعضې وخت وایي چې والا موږ نه کوو، دا محلي قومندانان دي په خپل سری کې. بعضې وخت کې ما دا اورېدلي وو چې والا هلته ټي ټي پي دی، او هغه ټي ټي پي موږ ولو چې د فشار لاندې شي چې دې خوا روانه وړي، مختلف دلایل وایي. خو په دې مورد کې یوه توجیه هم زه نه منم، په دې مورد کې کاملا یو خلاف ورزي ده، لویه خلاف ورزي ده. پاکستان باید دا که هر څونه کړي بدی کړي باید بندي کړي، باید وینه کړي. په دې کې هیڅ نو عذر نشته دی، دا باید بند کړي. توغندۍ ترڅنګ د ننګرهار تر دور بابا ولسوالۍ راځي، دروازه جوړي، د فرضي کرښه باندې سیم اچوي، خبرې کړي، ولې دا کار کوي؟ سیم اچولو خبره او دروازې جوړولو خبره په دې کې خو رئیس صاحب جمهور یو خاص کمیسیون ټاکلی د پخواني دفاع وزیر عبدالله خان په ریاست باندې، چې هلته لاړ شي یا محل وګوري، اصله قضیه معلومه کړي، بیا راشي شورا امنیت ته ګزارش ورکړي چې بیا دولت پرې تصمیم ونیسي. تر اوسه پورې هغوی خپل ګزارش نه دی راوړی. نو په دې هکله بیا زه دقیق معلومات نه لرم، همدغه خپل ټیم همدې هیات ته چې یو ډېر باصلاحیته هیات دی، د دوی د کار نتیجې ته باید انتظار وباسو. او بیا دې کې دولتي پرېکړه کېږي، دا زما په سطحه نه کېږي، دا د دولت په سطحه باندې د امنیت شورا، چې امنیت شورا رئیس خو رئیس جمهور دی، هلته به فیصله کېږي چې څه وکړو ورسره. خو په بنا د هغه ګزارش چې د حیات یې راوړي. د سوداګرۍ په برخه کې غواړم وپوښتم وزیر صاحب، پا
پاکستان کله چې د افغانستان د سوداګر د میوو مارکیټ شي لارې بندي تورخم بندي سپین بولدک بندي کله چې دی وغو د میوو واخسي خپل لارې پرانځي یعنی مال افغانستان ته راځي پر دې باندې بحث کړی دی آیا حل کیدونکی دی د اقتصاد ځکه هر کله دا کار شوی بو سکال لک بهتری و نو وایم چې مشکل نو خو بهتری و سکال د مهني رئیس ته بهتری و څومره لارې چې ولاړې وې دې خواته هغه ټول لارې په ډېر کم وخت کې تېرې کړلې پاس شولې د افغانستان پیاز لاړل رومي لاړل چې د هغوی هم ضرورت و د هغوی مارکیټ دغه اخوانه مخکې ته ما تاسو ته وویل چې پاکستان موږ ته وایي اطمینان یې راکړې چې اوس په اووه ورځې نه زیات نه نیسي د کراچۍ نه تر تورخم پورې او د کراچۍ نه تر سپین بولدک پورې ښه تجاران زموږ خو اتحادیې لري خپل اتاقونه لري هغوی سره زه په تماس کې هغوی په خپله یویش مورده بیرون نویس کړي وو چې موږ پاکستان سره په ترانزیت او تجارت کې یویش مورده چې یو همدغه وه چې د تا ورته اشاره وکړه چې میوه یو خرابیدون شی که شی دی زر خرابیږي دا هلته ټالیږي بیا دا مخامخ سره کېناستلو دغه آخرین ځل چې وزیر صاحب تجارت یو سفر درلوده یو میکانیزم دی په نامه د اپټیکا یعنی د مشکلاتو د حلولو میکانیزم هغه میکانیزم په چارچوب کې کېناستل هغې نه مخکې چې یو جلسه شوې وه په اګست کې ما ته اطمینان راکړه زموږ اړخ چې د یویشتو نه شپاړس مسالې حل شولې پنځه پاتې دي دا ځل یې ما ته ګزارش راکړه چې یویشت واړه مسالې حل دي عمل کې بعضې وخت تخنیکي مشکلات په خوا به داسې مو چې پاکستان سره به موږ په پایتخت په سطح یو مسله حل کړه خو هلته لاندې مامورینو به یې مشکلات جوړول اوس هغې دپاره یې حل لټولی دی چې هغه مشکلات کم شي داوودزی صاحب د ولسمشر ځانګړی استازی سی پاکستان په مورد کې څوک راته په میز کې ولسمشر غني لیدلی شي او اړیکه مو ولسمشر سره څه ډول ده ولسمشر سره مې اړیکه ډېره ښه ده او ولسمشر ممنونې ماته نه ما ته یې ویلي چې که ته وایې چې عاجله لیدنه لرم نو په دوه ساعته کې ته ما لیدلی شي او ما چې امتحان کړی هم دی دا صحیح خبره ده نو هسې لیدل هسې چای خوړل دا خو رئیس جمهور دی ډېر کارونه لري او زه هم خپل کارونه لرم یعنی کله چې ضرورت شوی دی هغه ملاقات وخت ماته جوړ شوی دی غواړم وروستۍ پوښتنه د مخیز وژنه په تړاو وکړم د تاسو د کورنیو چارو وزارت مشرتابه په توګه هم دا نه ترسره کړی ماموریت مو کړی تجربه لري افغانستان کې وروستیو کې مخیي چې وژنې ډېر شوې څوک پکې دا څوک کوي دې کې طالبان وایي چې دا موږ نه یو اما باور نه کوو موږ پرې ځکه دوی تر اوسه ثابته نه شوه کړی چې دا دوی نه دي غیر مستقیم خو دیو دي دا وضعیت دوی جوړ کړی دوی چې اوربند نه مني جنگ ته دوام ورکوي خو خامخا نور هم پکې راداخلیږي که دوی اوربند ومني بیا به موږ پوه شو چې دا څوک دي خو که دوی اوربند ومني دوی خو نه دي حداقل نو نور څوک دي که نه نو په دې کې پړ دي اما دا چې مستقیما داخلي یا د رهبرۍ د سطحې نه یا دا چې محلي قمندانان یې کوي رهبري پالیسي یوه ده محلي قمندانان یې نور کارونه کوي دا د تحقیق لاندې خبره ده په دې کې څېړنه روانه ده اما که هر څوک یې کوي ظلم دی خیانت دی جرم دی جنایت دی د یو مسلمان وژنه ده او چې څوک یو مسلمان وژني لکه ټول ملت مسلمان یې چې وژلی ولسمشر غني د سولې په اړه قرباني ته چمتو دی له قدرت لرې کیږي موږ تاسو ټولو واورېد وای سر مې د سولې نه څاري مینه ویلې ده سر د قدرت نه جګ دی که نه ډېره زیاته مننه کوم چې وخت مو راکړ کور خیر سي مننه